السلام علیکم ملګرو د شیخ ابو حسن صاحب سره می ملاقات وشو شو په یو محفل کې الله پاک دی ول ډیر لوی عمر ولکې الله پاک ډیر زیات کم چې مونږ په شیشه ګورو نو ماشاءالله الله پاک ول ډیر زیات خیس ور کړی او یو تپوس می ته وکړو د مېدې په باره کې نو شیخ صاحب چې او زما په مېدې کې مسله شته نو وایي زه به د دوای درومه د کلونجی او انشاءالله ورځې تاسو استعمال کړئ نو بیا به زموږ د پښتنو ته ووایي نو څه پیغام به ورکوئ پیغام چې دی دا خو دلته مونږ یو پروګرام دی راغلي وو هلته ارشد صاحب ما سره ملاقات وشو او دغه بس چې راسره وکړو د معدې او د کلونجي نو ما ورته هم دغه وایي چې زما معده خرابه ده نو لوږه چې راسره وکړو انشاءالله چې دا کلونجي د علاج به درکوم او دا به الله به پکې اثر اچوي نو الله یې دله اجر ورکړي چې د خلکو خیرخواهي کوي او زما ټولو ته دغه پیغام دی چې همیشه داسې کار وکړي چې هغې کې د مسلمانانو خدمت وي د پښتنو خدمت پکې وي او زموږ دنیا په هم ښایسته شي او آخرت هم ښایسته شي او الله دې ستاسو ټولو حفاظت وکړي او الله دې ارشد صاحب له دې ښه بدلې ورکړي ډېره مننه تھینک یو سو مچ